السلام علیکم نن سبا الکان دا خبر ډیره زیاته ګوري چې هاو ټو بیکم ریچ مالدار څنګه شو هاو ټو ارن منی پی سی څنګه وګټو نن درته زه طریقه خیمه او دا طریقه د سده چې کېده شي تا دا طریقه چا خودلیم دی چرته دی اوریدلیم دی خو خبره پکې ده چې دا ګرانټیډ طریقه ده بالکل ازمایله شوی طریقه ده بالکل یو وډ بیکم ریچ یو ویل ارن منی پی سی به ته ګټي دا سی ګرانټیډ طریقه ده خو دغې طریقې ویلو نه مخکې د تازه د یو نومور د یو عظیم صحابي یو دوه درې واقعات ویم هغه به اول په غور باندې واورئ نو بیا به ته زما په خبره باندې په بهترین انداز کې پوه شي هغه صحابي د هغه صحابي نوم حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ته پیژني که نه حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ څوک یې نه پیژني د خپل وخت مالدار ترین یو بلنیر صحابي داسې کار وشو چې یو پیره په غزوی تبوک کې دا غزوی تبوک داسې یو جنګ و یو داسې غزوه وه چې رومن امپایر په هغه وخت کې یو سوپر پاور پاورفل امپایر و د هغه سره جنګ کولو سوپر پاور سره اوس جنګېدلو نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام سټریک اعلان وکړ د مالی امداد او د جانی امداد د دواړو صحابه کرام امنا وصدقنا شروع یې واچوله عثمان غنی رضی الله تعالی عنه تا ته پته شته نه سوه اوښان او سل اسونه په یوازې ورکړي په غزوه تبوک کې په یوازې نه سوه اوښان او سل اسونه ته امیجن کولی نه شي چې دا څونه غټ مدد و په یوازې دا مدد کړه واقعا نمبر یک دقه شانته کې یو پیره په مدینه منوره کې یو کوی و چې هغه د یو یهودي په قبضه کې و او هغه یهودي به یا د هغې هغه اوبه نه دي ګوره په مدینه منوره کې داسې نه وه چې په هر ځای کې به زمونږ هغه شانته کې خوږې اوبه د سکلي اوبه ملاوې دي هلته کې اوبه ټولې مالګینې مالګینې هر ځای کې صحرا ده غریزه علاقه ده صحرا ده هلته کې دا خوږې اوبه ډېرې کمې کوزې په یو نیم ځای کې ملاویږي نو هغه کوی د خوږو اوبو کوی او خلکو به تې اوبه سکلي خو د یهودي په قبضه کې و نو هغه خو به یا اوبه مسلمانانو له ورکولې نو یا به یې خرڅولې نو په پیسو باندې خو به ګرانې خرڅېدي اوس مسلمانان خو هغومره مالداران وو او زیاده تر غریب وو مسلمانانو ته تکلیف و د خوږو اوبو سکلو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ته پته ولګېده سیده لاړې د هغه یهودي خوله او هغه ته ویل دا کوی ټول په ما راخرڅ کړه اوبه نه ټول کوی را باندې راخرڅ کړه او ظاهره خبره ده چې چال یو شیز یو داسې ایس اډ ډجې پیسې ګټي بېشمارې ګټي مسلسلې ګټي نو څوک یې ولې خرڅ کړي نو عثمان رضی الله تعالی عنہ ورته وویل چې څنګه قیمت ته وې مو مانګه قیمت چې ته مونږ وایو هاي قیمت وایه یهودي سوچ وکړو چې هلکه دا خو داسې افر دی نو داسې قیمت ورته ووایه چې څونه پیسې زه د کوینه ګټمه چې ټول یې په یو ځای استوالمه ټول ژوند به تېروم نو مو مانګه قیمت هاي قیمت یې ورته وویل حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ واغستو هغه کوی هغه پیسې هغه یهودي له ورکړلې هغه کوی حق مسلمانانو ته وقف کړو چې سکي اوبه د مسلمانانو هغه تکلیف یې لرکو د الله تعالی د رضا دپاره دقه شانته کې یو پیره د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور خلافت کې په مدینه کې راغی قحط عمر رضی الله تعالی عنہ خلیفو نو د خپلو عوامو د هغوی د خوراک خو بېغم کو یو ځای ته بل ځای ته تلل شروع شو نو خبر شو چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ دقه شانته کې یو تجارتي قافله د اوښان دي په هغې باندې خوراک بلا شی راشن پروت دی نو راشه د دې ډیل ورسره وکړه دا تې واله او د مسلمانانو لې ورکړه نو عمر رضی الله تعالی عنہ لاړې د عثمان رضی الله تعالی عنہ خواله عثمان رضی الله تعالی عنہ ته وویل چې دا قیمت دا مال راکړه عثمان رضی الله تعالی عنہ ورته وویل ما خو د دې نه په ګران خرڅ کړی قیمت ورته عمر رضی الله تعالی عنہ ډبل کړو عثمان رضی الله تعالی عنہ ورته وویل د دې نه مې هم ګران خرڅ کړی عمر رضی الله تعالی عنہ ټریپل کړو او څلور چنده او داسې پسې دا عمر هره پیره به ورته عثمان رضی الله تعالی عنہ ما ګران خرڅ کړی عمر رضی الله تعالی عنہ غصه شو چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په وخت کې خو به تاسو ډېر زیات نرم دیده وایي اوس در باندې څه چل وشو چې په مسلمانانو سخته ده ضرورت دی د دې مال زه درله ډبل ټریپل چند قیمت درکوم بیا یې ته نه راکړې نو عثمان رضی الله تعالی عنہ ورته وویل تا ته پته شته ما چې په کوم چا باندې خرڅ کړی هغه خریدار څوک دی او مال یې څومره قیمت راکړی وایي هغه الله تعالی دی او الله تعالی وعده د اویا چندو نه د اووه سوو چندو پورې کړی د اووه سوو چندو پورې لہذا د دینه بهترین ډیل زه نشم کولی دا ما د الله تعالی په نوم خیراتي کړی دی ورشه خیراتي دغه مسلمانانو له ورکه عمر رضی الله تعالی عنہ دومره خوشحاله شو چې سترګو کې یوخ کې راغی داسې پسې زه دا خو درته ما درې واقعیت وي جسټ ایز ا مثال دا واقعیت ختمېدلو نه دي چې د هغې نه تا ته ثابتېدی شي چې حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ څومره سخاوت و دومره سخاوت چې دا ته امیجن کولی نه شي په خوب کې م دننه د دې سوچ ته نه شي کولی دومره سخاوت په هغوی کې موجود و او دقه کور ریزن و چې د هغې د وجې نه د هغوی مال ډېر زیات بې حسابه سوا و پاک مال و بابرکته مال و اوس یې ته څنګه سوا کې د قران نه درته وایم غوږ کې ده په سوره بقره کې آیت نمبر 261 دی
الله تعالی فرمایي چې کم انسان د الله تعالی په لار کې مال خرج کوي د مثال دسې دی چې لکه یو دانی او هغه وکړلی شي او هغه اووه دانې راوخیږي مطلب اووه وږي راوخیږي او په هر وږي کې سو سو دانې او بیا پسې داسې زه نو په هر دانه کې بیا اووه اووه وږي او په هغه کې ځان له سو سو دانې او زه پسې سوان کمپاؤنډنګ افیکټ دی بیا پسې الله تعالی سوی خبرې چې د الله تعالی څومره خوښه شي چاله چې څومره خوښ شي هغومره ولا مال ورکوي مطلب چې څومره سیوا د الله تعالی خوښي هغومره سیوا مال ولا ورکوي په دې ځای کې تا ته پوره اصول پراته دي چې تا ته به پاک بابرکت او بهترین بې حسابه مال څنګه ملاویږي بې حسابه رزق څنګه ملاویږي چې د الله تعالی په لار کې خرچ کا بهترین انویسټمنټ دی دلته دانې مثال یې چې ورکړی دا چې ته وکړې داغه انویسټمنټ دی چې د الله تعالی په لار کې تا وکړو یوه دانه دې وکړو بس اووه وږي راوخیژول په هر وږي کې سو سو دانې او په هر دانه کې بیا دغه شانتې اووه وږي او بیا سو سو دانې او زه پسې دا بهترین انویسټمنټ دی د الله تعالی په لار کې خرچ کول چې د هغې نه د حد نه سیوا ستا مال پاک رزق او بابرکته رزق سیوا کېدی شي دا درته زه لږ غوندې کې نور ان لاکوم چې دا کیمسټري کلیئر شي د دې په بخاري شریف کې حدیث دی 1442 آی تھنک سو داسې د دې نمبر دی د حضرت ابو حریره رضی الله تعالی عنہ نه روایت ده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې هر سار دو فرشتي راکوزیږي او دا دعا کوي چې یا الله ستا په لار کې څوک څومره سیوا خرچ کوي هغه له اوقمره سیوا ورکړي وسوچ وکړه بالکل چابي مې له درکړه ته میلاو شو چې څومره ته د الله تعالی په لار کې خرچ کوي نو هر سار به فرشتي ستا په حق کې دعا کوي الله تعالی ته به دعا غواړي چې یا الله تله د حد نه سیوا ورکړي بې حسابه ورکړي هغه هم پاک حلال بابرکته رزق ورکړي چې فرشتي ستا لپاره دعا کوي نو ویل ناٹ یو بیکم رچ ویل ناٹ یو ارن منی بیا به دې پسې نه ګرځي چې هاو ټو بیکم رچ هاو ټو ارن منی دا به بیا ته ګورې نو دا سخاوت کی کمپوننٹ دی بل حدیث په بخاری شریف کې په 1433 نمبر دی تقریبا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کله د الله تعالی په لار کې پیسې لګې کنه نو په حساب حساب پشمار شمار یې مه لګوا ګینی الله تعالی به مطالعه بیا پشمار شمار درکوي د دې مطلب دا شو وایس ور سیوالا چې سونه ته به حساب لګې د الله تعالی په لار کې غریبانانو او حقدارو خلکو باندې سي شو غریبانانو او حقدارو خلکو باندې به حساب د الله تعالی په نوم غوډه ورکې او قمر به حساب الله تعالی تعالی درکې به حساب بیا نشي کولای خا حساب بیا نشي کولای دونه به سره ډیر شي د مال دونه با برکته پاک او حلال رزق به ته ملاوي نو دا هغه کی کمپوننت دی چې تا ته ما وی چې دا کېدې شي ته نه یوړي ځکه زمونږ په زیاتو اکیډمو کې دا طریقه بیا نه کوي چې دا سخاوت یو کی کمپوننت دی دا لار دی ته چې دې کې ست د آخرت هم کامیابی ده په دنیا کې هم ته به حساب رزق به حساب به کتاب پاک رزق ملاو شو نو دغه سخاوت ځان کې راوستل دي او دا انویسټمنټ په دغه طریقه باندې کول دي ته بیا ګوره چې ستا مال څنګه سیوا کېږي او زه د اوس د دې په سایکالوجي باندې پوه کړم چې دا اصل کې دا ولې ستا مال سیوا شو جسټ زه او سکچ د دې لپاره راکوم چې ته پې پوه شې مثال کې طور پر تی او تا د اوو کسانو باندې خرچ کول شروع کړل دا غوی غوړی جامه پیزار دا غوی ضرورت ته پوره کړي د الله تعالی د رضا لپاره په غوی خرچ کړي اوس ته یو کس یې په اوو خرچ کړي نو سوچ وکړه دغه اووه کسان چې الله تعالی پیدا کول نو د دوی رزق به الله تعالی لیکلی نو لیکلی دی که نه خو چونکې ته دوی له ورکوې نو الله تعالی ستا په ترو باندې د دوی رزق دوی ته ورسوي نو رزق د دوی دی خو الله تعالی تا له درکوې او ستا په ترو یې دوی ته رسوي نو ته سوچ کوه چې یو کس له د اوو کسانو رزق راځي بې حسابه بې کتابه بنې بیا یو کس له چې د اویو راځي بیا چې یو کس له د اووه سوو کسانو رزق راځي او د ده نه هغوی ته رسي بې حسابه بې کتابه نه شو دسې رزق ملاویږي دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي بل حدیث دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې رشک په چام نه کیږي علاوه د دوو کسانو نه یو هغه چاله چې الله تعالی مال ورکړی او هغه د الله تعالی په لار کې خرچ کوي او یو هغه چې الله تعالی ول علم ورکړی او د الله تعالی د رضا دپاره خلکو ته ښی خلک پوهیږي په یو خبر علم خوري په دوی باندې رشک کولی شي ته دا دواړه دا ډېر بهترین انویسټمنټ دی اوس یو خبره د توکم په اخره کې چې دا خبره د تکلیری دی کې کوېشن دا راتلی شي چې یاره ما سره خو پیسې شته دی نو زه بس سیوا ولګوم نو یاد ساته د صدقې نمبر نه کتلی کېږي چې څونه سیوا ته لګي د صدقې ویټ کتلی کېږي ریشیو ویټ مثال کې طور پر یو مالدار کس دی هغه 10 روپۍ خیراتي ورکي او یو غریب کس دی هغه 10 روپۍ خیراتي ورکي ورکړي دواړو 10 روپۍ دي خو د غریب ثواب ډېر کېږي ځکه د صدقې ویټ د خپل وس مطابق ویټ سیوا دی
د خپل وس مطابق د سیوا پیسې ورکړي، مالدار د خپل وس مطابق کمی پیسې ورکړي، نو نمبر نو ویټ ته کتلې کیږي. او د دې د لزې یو مثال درکم. یو پیرا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د قشنتیا غزو یا جنگ یا سر خود مالی مدد اعلان وکړو. صحابه کرام آمنا و صدقنا یا رسول الله شروع واچول د مسجد نبوی سهن په لږ وخت کې د مختلفو سامانونو او د مالی امداد نه ډک شو. سار ټایم کې یو صحابي پکې راغی، نو هغه یو شپږ کجوري راوړې او هغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ورکړې چې دا زما د طرفه. نو صحابه کرام هم ځان سره سوچ وکړو چې یاره د شپږو کجورو خو به موږ ته څه ضرورت رانشي، مطلب په دې باندې به اوس موږ څه وکړو؟ شپږ کجوري دي. پیغمبر علیه السلام هغه کجوري راواغستې او د هغه ټول سامان د پاسه واړول، یو اعلان یې وکړو چې د دې کجورو ویټ، د دې قیمت، د دې ویلیو، د دې باقي ټول سامان نه سیوا ده، د الله تعالی په دربار کې دا دومره قابل قبول شوي. ولې خبرې؟ هغه صحابي چې کله واورېده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دغه شان اعلان کړی مالی مدد پکار دی، هغه صحابي سره هیڅ سم نه و. لاړې ټوله شپې دیاړي ولګوله، ټوله شپه یې دیاړي وکړله، په عوض کې ورته شپږ کجورې میلاو شوې، هغه شپږ غواڼې راوړې پیغمبر علیه السلام دی ورکړې، دا زما له طرفه سیوا سشته دی نه، 100% خپل ورکړه. پیغمبر علیه السلام د هغې باقي ټولو سامانونو د پاس هغه واړولې، وایي د دې ټولو نه د دې قیمت سیوا دی. دیس از ویټ آف د صدقه. ویټ کتلې کېږي، ستا څومره وس دی د هغې مطابق ورکړه غریب او حقدار خلکو له. نو دا هغه بهترین انویسټمنټ دی، سخاوت کول، د الله تعالی په لار کې حقدارو خلکو ته ورسول، چې دا زمونږ زیات مسلمان بجید اکثر نه ښودلې کېږي، ځکه هغه ته ښودلې کېږي صرف په ویسټرن طریقو باندې چې هاو ټو بیکم ریچ. دغه شانتې ستا پی سي دي، نو ته په لایبلټیز داسې مه لګوه، دونه بچت کوه، خپل بینک اکاؤنټ سیوا کوه، په بینک اکاؤنټ کې چې ستا ذخیره څومره سیوا وه نو په ځان سره چل مه کوه، ذخیره به روره سیوا کیږي، ته خپل مایند روره سیوا کوه، ځکه دا ستا پیسې بودی، آخره کې بس پیسې سمې ډېرې جمع شي، ځمکې اله کورونه له نیټ ورک به دې سیوا شي، نو ته مالدار شو. زه دا نه یم چې دغه حرام دي، زکات ورکوه بالکل کولی شي، نو پرابلم. زه صرف دا یم چې دا پکې نه ښودلی کېږي چې سخاوت تا له څونه بې حسابه مال درکولی شي. ساینټیفیکلي مم دته وي، د حدیث او د قرآن په رڼا کې مم دته وي. اوس به درته پکې آخره کې د ټولو نه اهمترین یوه خبره دا وکم چې یو خبره بلم یاد وساته. حدیث شریف د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې د قیامت په ورځ به د الله تعالی د عرش د سوري د لاندې اووه کسان یو باغ، اووه کسانو کې یو کس دا دی چې دی په ښی لاس صدقه ورکوي، که نه نو چې ګس لاس ته خبر نه شي چې داسې صدقه ورکوي. وما علينا إلا البلاغ، جزاكم الله خير.